ک جنت غړې له دنیا سره تعلق ختم کړه میراث دروغ دوکا پس خوري یا سره تعلق ختم کړه د وفات شوی شخص د مال او جایداد د ویش او مستحق ورثو په تړاو علمی او خوونی زخبرونه میراث د چا حق ده لچا څخه باید واخیستل شي او څومره باید واخیستل شي نه ایمانی حق میراث کې نه توحی سمانی سچ ورتا و منی هغه هم پجرګمانی رب دی بی برخ کریستا حشر کی جنت زینی که غواړی په دې تړاو تفصیلی پوها تر لاسه کړی نو د میراث خپرونه مو واورئ له منار رادیو پیغلا پختانه د پختون کور کړ می زانه دا الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين اللهم نسألك الإخلاص في الأقوال والأفعال يا ذا الجلال والإكرام أما بعد مخکې دې نه چې درس شروع کړو خوښه ګڼم چې تېر درس کې مراجعه وکړو هغه دا ده چې مونږ وویل له معرفت الورثه مونږ چې ورثه پېژنو د کومې لارې نه به پېژنو د کومې طریقې نه من تاریخ اسباب الارث نو اسباب د ارث څو دي درې نسب نکاح والا نو اول به نسب کې فکر کو چې نسب څو قسمه ده درې قسمه اصول فروع حواشی او بیا به راځو چې شته نکاح بیا ولا د چې دغه اسبابو کې داخل وو نو دا ورثه دي چې د دې اسبابو نه خارج وو دغه ورثه نه دي نو تحدید د ورثه وشه کوونه شو نو دا تعریف زمونږ صادق شو چې مونږ ویلو علم الفرائض شده هو العلم بقسمة المواريث فقها وحسابا فقها مراد سو معرفة من يرث ومعرفة من لا يرث ومقدار ما لكل وارث ما زلنا في معرفة من يرث ومن لا يرث كم شيء مقدار ما لكل وارث أغبى رستوي ودخيرا سيدة اوس راځو خپل نوې درس تیر درس کې څه اشکال چا سره شته؟ نشته. ښه، نوې درس ته چې راځو نو نوې درس زموږ چې دی دویم درس دی او دویم مبحث دی. په دویم مبحث کې څه دي؟ اقسام الارث او بل څه شی دی؟ الفروض المقدره. دا درې نکات به موږ وو او اصحابها یعنی مستحقین د دغه فروض. ارث چه ده؟ الارث او دا بیخی نخکاری دا غطه لری دا غنخکاری تور او دا شین او دا سوری استعمال کرد الیر سیان قسم الى قسمين الى كم قسم؟ الى قسمين طيب تاسو
الارث ينقسم الى قسمين الارث بالفرض و الارث بالتعصيب الارث بالفرض ايه بالتقدير بالتقدير او الارث بالتعصيب ايه بلا تقدير صحيح يا اخوان الارث بالتقدير ايه قدر الله تعالى ما في كتابه قال الله تعالى يوصيكم الله في اولادكم للذكر مثل حظ الانثيين فان كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وان كانت واحده فلها النصف ولابويه لكل واحد منهما السدس كل ما قدر الله هذا بالتقدير او يسمى بالفرض طولغتكم حدود اندازه بكي لغدلده دغتا ارث بالتقدير واي ولد نساء ده فارس ولا كجيتا ده لورغان دوايا ده دو نزيتي نو اوي ده فارس سودي دو سورسا كيووي نو نسفته مورو بلار ده هر يو ده فارس سوده سودس او سودس بلار لام سودس مور لام سودس نو شپاگما برخا شپاگما برخا ا دو پدري او دارنگ دريما برخا ها دا ټول اندازي دي معينه کني دغه تا میراث بالفرض وای فرض دغه برخه تا وای یان دغه لپاره هغه مقرر برخه دی سیدا او ارث به تعصیب هغه د چې میراث وړي خو معلومه محدده برخه ولا نشته بلا تقدیر خیال مراه لکه یو سړی مړ شو یوه لورې پاتې ده دغه د پاره برخه معلومه ده چې څونه به اخلي نصف به اخلي سړی مړ شو زوی پاتې ده محدده تحدید ولا نشته ټول مال ده ده لږ وي که ډېر نو دلته څه اندازه شته نشته ټول به ده چې لورې ځان له پاتې عصبه به وي که فرضي میراث وړي نه ها نو اوس دغه چې حصه خو مونږ معلومه کړې چې دا د آیات نه معلومېږي ارث به تعصیب کوم ځای نه معلومېږي همدا د آیات نه څنګه معلومېږي ارث به تعصیب په دې کې وروسته وایي ولابویه لکل واحد منهما السدس ان کان له ولد فان لم یکن له ولد وورثه ابواه ګوره وورثه و ورثه ابواه ما المراد من الابواه ابوين الاب والام ايه هذا من باب التغريب مثل القمرين اليس كذلك نعم بلى الاب يارث الام کوم ځله معلومیږي چې پلار مې راسوړي او مور مې راسوړي وورثه ابواه نو پلار مې راسوړي او مور مې دی وخت کې فل امه سولوس فل امه سولوس ان لم يكن له ولد ها په دې شرط کده مړي اولاد نه وو او مور په لار ته د پاتې شه نو مور د پاره سودا سولوس فان كان له اخوه فلامه السدس ها فما نصيب الاب د پلار برخه کومه ده پلار د پاره حصہ معلومه نه کړم ولی هغه ټوله وړي مور به درېمه برخه واخلي باقي به ټوله د چا شي د پلار شي دغه تا وای تعصیب الارث به تعصیب ای بلا تقدیر مور د پاره مور چې ده د زول فروزو نه ده دائما و ابدا
دا به درېمه برخه واخلي دلته خو یې ویلې چې پلار یې میراث وړي پلار یې وړي او مور یې وړي د مور یې برخه معلومه کړه خو د پلار برخه یې معلومه نه کړه ولې چې هر ټول وړي صحیح ده اوم پېژنته ارث بالفضل والارث بالتعصيب من خلال آية القرآنية طيب خام او دغا فروز مقدرة في كتاب كي في كتاب الله كي سودي الفروز المقدرة في كتاب الله دائما نقطة تبعث سيدة الفروز المقدرة في كتاب الله الفروز المقدرة في كتاب الله ستة فروز مقدرة في كتاب الله كسودي شباك دي مطلب بعض فروز دو كرات ذكر شوي دي ولكن د شپګو نه خارج نه دي چې هغه څه شه ده نصف بل ربع ربع بل ثمن سوم دارنګ سلسان سلسان سلس سلس او سدس سدس قران کریم د آیاتونه چې تاسو تلاوت کوي نو دا شپه پروز به پکې مونږ کوي د دینه په هر نه دی نصف پراغلې ده و ان کانت واحده فلا النصف ربع راغلې ده ولکم ولهن الربع مما ترکتم سي ربع راغلې ده سمون راغلې ده ولهن سمونو سمونم راغلې ده سي سلسان را غلی ده فاین کان تسنتانی پا لهما تلوثانی سیده سلس را غلی ده پا لهمه سلس سدس را غلی ده ولی ابویه لکل واحد من هما سدس بل تاس خودل شی قرآن کریم کی تاس پاید ده دینا با سیده تاس پاید سنگا حفظ کولی شی ده ده کتاسو دا د فهم دلاره نه یعنی ډېر حفظونه کوي چې ځان په ستړی نه کوي او د نیر نشي یو نقطه هغه دا ده چې د دې حفظ کېدلی شي اما بالترقي او اما بالتدلي یا د لاندې نه بره لاړ شي یا د بره نه ښکته لاړ شي هغه دا ده دا دوه زده کې بس کوم نو دلته په تدلي سره د دې نه ښکته لاړ شي دا نسب نسب ربع دو ربع نسب سم دارنگی دو سلسان نسب سلس دو سلسان نسب سدس و اما به ترقی سمن او سدس حفظ کا بیا ترقی ورکا دو سمن زعف ربع دو ربع زعف نصف دو سدس زعف سلس دو سلس زعف سلسان صحیح شو دا بلا طریقه دا نور پریده ایلا دا از داک ربع و سلس دیگه بس انگوه نسبه هو و زعفه نسبه هو دو ربع نسب چه ده سمون زعف چه ده؟ نصف دو سلس نصف چه ده؟ سدس زعف چه ده؟ سلسان نصف هو ده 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 وجه نه صاحب صاحب البرهانية يواي بالفرض والتعصيب إرث ثبت فالفرض في كتاب الله ستة أتى ربع وثلث نصف كل ضعفه والاجتهاد غير ذي مصرفه ربع وثلث نصف كل ضعفه ربع وثلث دز دکه
نسب كل زعفهم داري او نسب او داري او زعف بس دا چدي فروج مقدره في كتاب الله تي سيشو منغا فروج د تحسيب نامخ كي سودي بس دا فروز مخه باندې وک ولې چې اقتدا په حدیث باندې چې نبی له سلام وای هل حق الفروز ها باهلها فما بقي فلاولى رجل ذكر هو الفروز د عروس ته چې ده حساب او تتل ده 12 شخصا اصحاب الفروز چې ده نه دغه فروز او مستحقین دا 12 اشخاص دي سالور د رجالو ندی اواته د نساو ندی د رجالو نه چې ده اول الاب او دوم الجد درم الزوج او سالورم الاخ له امه عرفتم؟ نعم د رجالونه سو کسان دي سالور پلار ده او نیکه ده او زوج ده اخل اومن ده ده نیر شو قرآن کریم تلاوت کن پا دی که چه ده رجال ذکر دی دری پا قرآن کریم که ذکر دی پلار ذکر ده زوج ذکر ده اخل اومن ذکر ده جد چه ده دا پا منزله ده پلار ده کلی چه پلار منو جد ده جد هم پلار خیال امراغ دیده ولی ابوائیه لکل واحد من هم سدوس پلار پکی راغه ولکم نصف ما ترکاز واجو کم زوج راغه و این کان رجل یورس و کلالتن او امراتون ولهو اخون او اختون دغا اخ او اخت دا چی ده پا اتفاق پا اجماد امت سر دینا مراد اخ لی امین مراد ده نو دا قرآن کریم که دره ذکر ده صراحتا سلورم چی ده جد دا په منځاله د فلار دی جد چې کله چې پلار مې دی جد څلور دا ذکر شو قرآن کریم سمانیه من النساء او اته د ښځو نه دي صحیح ده هغه چې دی نو الزوجه البنت بنت لبن او اخت شقيقه اخت لي بنت اخت لامن الام الجد الزوجة البنت بنت لبن اخت شقيقة اخت لبن اخت لامن الام الجدة اتشو؟ اتشو دا چه دينو سمكه دي؟ سمانی من النساء دا تواړه څنګه دي دا د زویل فروز دي ها او یو نقطه د دې حفظ به څنګه کوي دا څه به وي خپل خزا خپل لور د زوی لور درې قسمه خویندې مور نه دنیا سره تعلق ختم کړه خپل خزا خپل لور د زوی ختم کړه درې قسمه خویندې چې د الله د خوب نه بیره طریق خلاف وي چې د الله د خوب نه بیره طریق خلاف وي په دې باندې چې د زنګ د تسلیم چا سره تعلق ختم کړه ک جنت غواړي له دنیا سره تعلق ختم کړه دروغ دوکا پیس قوزیا سره تعلق ختم